د نیوز پر چینل دونکو سلام ستړي مشه په مکړی چومی مو خبرونو ته طالبانو په کندوز کې وو ولسی په سنوال وژلې کندوز کې د طالبانو په و برید کې ولس ولسی په سن کوونکو ته مرګ جوړ لا وخت ده د کندوز د ولایتي شورا غړي خالد حکیمی ویل چې طالبانو تیر شپه د دغه ولایت په امام صاحب ولسوالۍ کې د ولسی په سنوالو پر پوستا برید کړای ده چې په پایله کې وو په سن کوونکو وژل شوی او څلور تنه نور ټپیان شوی دي د کندوز ولایت سیمه ایز چارواکو او طالبانو تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي بلخوا سلی ګلبدین حکمتیار ته وسلې نه قاچاق کول قانوني لارو یا خستای شو د ولسمشر لومړی مرستیال امر الله سلی د ګلبدین حکمتیار په پرونیو سرګندونو خبرګون خودلای دی سلی پر خپل فیسبوک پاڼه په خبره کړې پیغام کې ویلي چې حکمتیار تل د وخت تګي وو او هر لوري ته لاس چولای چې ارګ ته ورسوي خو په څلوېښتو کلونو کې خپل دې ارمان ته نه دی رسیدلی امر الله سلی ویلي د حکمتیار دا ادعا ناسمه ده چې ګواکې حکومت له قاچاقي لارو وسلې راوړي د ده په خبره افغانستان په قانوني توګه وسلې پیرلی شي نو اړتیا نه لري چې له قاچاقي لارو یې راوړي سلی دغه راز زیاته کړې چې حکمتیار اوس له جګړو خبرو ته راغلی دی او د مسلې دې برخې ته باید درناوی وشي حکمتیار تېره ورځ خبرداری ورکړی و چې که حکومت له ده سره پر شوي هوکړه عمل ونه کړي نو ارګ به تر هغه محاصره کړي چې مفسد چارواکي د واک پرېښودو ته اړ شي او د بایډن په اداره کې د افغانستان په اړه مهم بحثونه روان دي د سی این این د راپور له مخې د جو بایډن د ملي امنیت سلاکار له خپلو مهمو سلاکارانو سره څو ځله پر افغانستان او د سولې پر پروسه خبرې اترې کړي دي په دغه خبرو کې دوه ګډونوالو د نامه نښودو په شرط ویلي چې د بایډن د ملي امنیت سلاکار ډېر تمرکز پر دې دی چې روانه جګړه د خبرو له لارې ختمه شي خو داسې ښکاري چې د خبرو اوسنۍ تګلاره اغېزناکه نه ده دوی هم همداراز پر دې بحث کړی چې د نټو د دفاع وزیرانو په غونډه کې د افغانستان په اړه خپل دریځ څه ډول وړاندې کړي ټاکل شوی وای چې د امریکا او طالبانو ترمنځ د هوکړې له مخې بین الافغاني خبرې پیل شي تاوتریخوالی کم کړل شي او امریکایي ځواکونه له افغانستان نه ووځي خو ځینې امریکایي چارواکي وایي چې طالبانو پر خپلو ژمنو عمل نه دی کړی نو د سرتیرو د ایستلو په اړه زړه نه زړه دي لیدونکو له ملتیا مننه ښې چارې